realizzato in un punto scombinato al polo del centro di Stefania Grigio, cosa non sta solo da tanta vita da battuta in secondo tempo di Zara, da Italia di Tavuta, a Quereso, di Nessal Pano di Sola, con il Tiro Sola, con Tari, con Aradari, da Cassaro, con Tawan, di Spa. Di Tavora Munta su Tawan, Velesu, Adi Taha Munta su Haida Velesu, Adi Duarte la Munta su Tahat Velesu, Katawan Hasu, Kata Hamo Raza di Zarbo Yao, Dua, Dre, Salur, Inzat Adaham, Spa. Katawan kinzi bi qaida binza rezar pe katawan shpak bi qaida ba shpak za rezar pe us razu de khair sara bada ka qawanin ba de mukta sur azu salu qawanin ba de shek ko khar ko cha aw qawanin mukta sur de sitarat ko ikachi ri qaidi sara masavi bi aw tawun sara mukhtalif bi de zar ko halat ki bi ro qaidi sa kha yawa qaidi ni ko tawun ba sara jama ko de misal katawan nas katawan de shpak zar de لس پتاوان دے درے ضرب لس پتاوان دے و شرط میرے چھتا کہ قائدے طول سارا مسئلی اسے کتاونا مختلفی تو مسئلی فات نگی پھر طول لس رو بچے انو سی ہوا دانا لس شپاک جمع درے جمع و مسئلی بدل دے ولی کو لس پخپلا دا دے لس لس رو شپاک سو شو شپاک اس امون اول سوال چیا شو یعنی اول قائدہ مونتا سو چیا کرد تشریف کرد رضو پا دا سوال کی دو خم سوال دام کچیتا قایدی سره مختلف وی او تاوالون سره مساوی وی د ضرب حالت کی وی نو قایدی به سره ضرب کړو د تاوالون څخه یو تاوال مولیکول لکه او په تاوان دی درې ضرب دی سالور په تاوان دی درې خاص به ودی کی دغه دواړه سره ضرب کی و ضرب دی سالور د دې دواړه درې نه بچی او نسو یو درې او په سالور کې دی اتی ویش په تاوان دی سو درې کچیر د ضرب په شکل لیکو د سی به ودی کو چه اتیویشت زرد دی اتیویشت زرد دی سو اتیویشت طول بسر زرد با چه سورا غلط آخرانه زواب آورتا بولی گو دریم مرحله چه دا کچیر تا قایده سر مساوی او تاوالون سر مختلف دی دی تقسیم با حالت که بی نو قایده سخه یا وقایده لی که سورا تاوال و مخرج تاوال به چه کو منفی کن نکه سالو پا تاوال دی دری تقسیم دی سالو پا تاوال دی سو با دغه دوړ ته مونږ ویلای شو قاعده ویلای شو دې دوړ ته مونږ تاسو تاوان نه نه شو چې دا تاوانونه سره شی وسی مختلف وسی نو قاعده څخه یو قاعده دې کو صورت تاوان او مخرج تاوان شی کو منفی کو دریو نه چې دوه کم کو یو یو په سالورو کې دې سالور کچیر تا په سالورو مرحله کې مونږ سی تشکیل کولای شو کچیر قاعده سره مختلف وسی او تاوانونه سره مسئله وسی د تقسیم په حالت کې وین نو قایدوس قاعده پر قاعده تقسیم کو د مساوی توان څخه یو توان لیکو لکه دو دس په توان دي شپږ درې په توان دي شپږ خاص وو لیکي تقسیم علامه دو دس په دې چیا کو تقسیم کو دو دس پر درې د دې دوه شپږ نه چې نسو یو دانه شپږ وز دو لچ په سات درو تقسیم کو مساوی سالور په توان دي سو شپږ اندې مون تاسو ته ټول اسانه مرحله د چی شو د طاقت برخه وا اوس راځو د هر یو عمومي شکل ده چې ای په تاوان دی ایم ضرب ای په تاوان دی ایم مساوی ای په خپل ایم جمع ایم یعنی دا چی شو د طاقت لومړی قانون شو یعنی ای ته مونږ تاسو قاعده ویلی شو او ایم ته مونږ ویلی شو تاوانونه ویلی شو دوهم برخه ای په تاوان دی ایم ضرب بی په تاوان دی ایم کچیر ته تاوانونه مساوی قاعدې سره مختلف شو قاعدې به سره چیه کې ضرب ای ضرب بی کل په تاوان دی سو ایم د دې موږ سومت قانون ویلې شو دوهم قانون دریم ای په تاوان دی ایم تقسیم دی ای په تاوان دی ایم د تقسیم برخه وی نو د دې موږ لیکلای شو چې یو د ان ای ان منفی ایم د دې موږ سوم قاعده ویلې شو دریم قانون څلورم ای په تاوان دی ایم تقسیم دی بی په تاوان دی ایم کله چې دا دوه سره مختلف شو دا دوه سره مساوي شو دا په دې چې تقسیم دی ای تقسیم دی